دویم اپشن چې هغه ته آر ډي پی ویل کیږي. آر ډي پی د لارې موږ کولی شو چې خپل فیسبوک مونټایزیشن آرم کو، ویډیو هم ورته ډاونلوډ کو، اپلوډ کو، شیر کو، پیسې ترې وګټو. ستاسې په خاطر، ستاسې د ګټې په خاطر شو کوم. کله چې زموږ د خیریه بنسټ فعالیتونه نوي په کومه ورځ باندې ټایم ټیبل کې موږ په هغې ورځ تاسو ته یو ویډیو جوړو ترڅو تاسو د ګټه واخلئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دوستانو هیله د روغ جوړ صحتمند اوسئ. که چېرته مو زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی، مهربانۍ له مخې سبسکرایب کړئ. نننۍ ویډیو هم ډېره زیاته ضروري ده، کوشش وکړئ تر پایه وګورئ. په تیر ویډیو کې مې درته په انډیسک سافټویر باندې کار کړی چې موږ څنګه کولی شو چې له خپل آفس څخه موږ بهر ځان ته یو لیپټاپ کیدو او هغې ته به یې لاسرسی پیدا کړو. نو هغه ترو انډیسک موږ کولی شو چې له دې ځای څخه ترو انټرنیټ موږ هغه لیپټاپ دلته راواخلو، دلته پکې لایف کار وکړو. ډېر اسانه په زړه پورې سافټویر و. الله دې وکړي چې تاسو یې ویډیو لیدلي. دوستانو بل یو سیسټم هم شته دی چې موږ کولی شو چې داخل د هیواد کې همدغه خپله آی ډي چې افغانستان کې مې جوړه کړې ده د دې آی پی ایډرس فیسبوک ته د امریکې ښکاره شي. یو سافټویر هم شته دی چې هغې ته ویل کېږي آر ډي پی. تاسې کولی شئ همدغه اکاونټ چې په افغانستان کې تاسو جوړ کړی او د افغانستان نه ویډیوګانې شیر کړئ او پیسې پرې وګټئ د فیسبوک مونټایزیشن د آن کېدو په صورت کې. دوستانو هغې ته ویل کېږي آر ډي پی. دوستانو ریموټ ډیسکټاپ پروتوکول. دوستانو ساده تورو کې درته وایم دا یو قسم فضایي سیستم دی. فضایي تاسې به وایئ چې څنګه فضایي سیستم دی، هوایي خبرې دې شروع کړې. نه، په دې ما پریکټیکل کار کړی دی، ګټه مې ترې اخیستې ده، ډېر ګټور دی. ناست په افغانستان کې وم خو ما په فیسبوک ویډیوګانې شیر کولې او فیسبوک والي به فکر کولو چې رمضان په امریکا کې ناسته دی یا په فرانسې یا بلجیم جرمني کې ناسته. نو زما یو میاشت دپاره ما دا آر ډي پي اخیستې وه او ما پې ډاونلوډینګ اپلوډینګ د افغانستان نه کولو خو پیسې مې پې ګټلې. اسانه ده دوستانو، دا بیخي اسانه سیسټم دی چې ریموټ ډیسکټاپ پروتوکول ورته ویل کېږي. ما درته ویل چې فضایي سیسټم دی، تاسې به بیا هم پوښتنه کوئ چې دا فضایي سیسټم پکې لا څنګه راغی، یعنې موږ یې ټچ کولی نه شو خو دا به یو انټرفیس موږ ته موجود وي. اسانه درته وایم دوستانو، د انټرنیټ په ذریعه باندې موږ او تاسې کولی شو چې د ریموټ ډیسکټاپ پروتوکول څخه ګټه واخلو. دا د مایکروسافټ کارپوریشن له ادرسه ډیولپ شوی دی. یو یوزر راخلي هوا کې داسې یو یوزر سره نښلی د انټرنیټ په ذریعه باندې. دا به تاسو ته زه ساده ووایم، شاید دغه تعریف یې ډېر سخت دی، ساده به درته ووایم. تاسو به انټرنیټ لرئ؟ هو انټرنیټ به لرئ. آر ډي پي څنګه اوس واخلو؟ آر ډي پي کراچۍ، اسلام آباد، لاهور خپل آفیس دي. خلکو د مایکروسافټ د کمپنیانو څخه 15-16 ډالر باندې شاید اخیستي خو 10 12 15 15 10 ډالر مقابل کې تا ته آر ډي پي درکوي. آیا دا داسې یو فزیکل شی دی چې ټچ کېږي؟ نه ټچ کېږي. تا ته تنها ایډمنسټریشن هغه خپل ادرس درکوي او پاسورډ درکوي. صحیح شو دوستانو؟ هغې نه پس به څه کېږي؟ ګورئ ډېر اسانه خبرې دي، تاسې صرف ورته غوږ کېدئ، لږ پې ځان پوه کړئ. ګورئ دوستانو، تاسې به په ګوګل کروم کې ولیکئ آر ډي پي. چې کله هم آر ډي پي راواوښته تاسې پې کلیک کړئ، هلته تاسو ته راځي لایف چټ. زه درته انشاءالله آینده کې ویډیو پې جوړوم، کوشش کوم، زما ورته اړتیا هم نشته خو کوشش کوم چې تنها خبرې ستاسې په مخ صرف هغوی ته سره وکړم چې آر ډي پي په څو راکړئ او د کوم هېواد اخلم او په څو روپیو اخلم او کوم انټرفیس د لیپټاپ ماته راکوي. دوستانو لکه څنګه چې تاسې لیپټاپ لرئ دلته 8 جی بي ریم دی او 256 ایس ډي ده او تاسې ته په خلا کې داسې یو لیپټاپ دی وصل کوي. تاسې به د هغې نه شیر کولی شئ، په هغې کې به فلمونه لیدی شئ، په هغې کې به ډاونلوډینګ کوی شئ، اپلوډینګ به کوی شئ. خو یو شی دی چې هغه ډیټا تاسې ګوره دلته که لایف ته راولئ چې تاسې اوس دلته وګورئ نه راځي، نو هغه لینک تاسې دلته راولئ بیا دلته په ګوګل کروم کې پیسټ کوئ، بیا ډاونلوډ کوئ. خو ستاسې هغه کومه موجوده ضرورت چې دی چې ستاسې آی پي اډرس د امریکا، فرانسه، جرمني شو شي، دې دپاره کار کوي. صحیح ده دوستانو؟ او سپیډ یې خبرې، سپیډ 3 جی بي 2.5 جی بي پر سیکنډ دومره تیز دی. خو هغه تا ته بیا آر ډي پي کې وایي. کله چې تا آر ډي پي اخیسته یو آفیس والي نه تا ته بیا وایي چې وروره په 10 ډالر د آر ډي پي در کوم د میاشتې دپاره 8 جی بي به د لیپټاپ ریم وي، دومره به پروسیسر وي او 256 حافظه لري. ته په دې کې ډاونلوډ دومره کوی شي دومره کوی شي او د اپلوډ سپیډ یې 2.5 جی بي پر سیکنډ 3 جی بي پر سیکنډ. حیران به پاتې شئ چې څنګه پکې ویډیو ورته ورکړې ختمې بیا کیسه، دومره تیز سپیډ دی دوستانو. ها اوس د دې څخه استفاده څنګه وکړو؟ دا خو د پیریانو خبرې دي، نه ډېرې اسانه دي دوستانو. ګورئ ورته آر ډي پي. کله مو چې آر ډي پي له یو آفس څخه واخیسته تا ته خپله یوزر نیم او پاسورډ درکوي. صحیح شو؟ کله چې دا درکو دوستانو
خپل لپټاپ ته براشه ته ریموټ ډیسکټاپ ولیکئ صحیح شو ریموټ ډیسکټاپ هم چې کله ولیکلو دوستانو تا ته وایي چې اوس موږ ته هغه آی پی اډرس او پاسورډ راکړه کنه تا ته به هغه افیس والي خپل یوزر نیم درکړي او پاسورډ به درکړي ته به هغه راواخلې دغه ته به لاګین کی چې کله به لاګین کو تا ته به ستا په دې لپټاپ کې یو وړوکی بل لپټاپ شو شي دې کې به مای کمپیوټر وي دې کې به کنټرول پینل وي دې کې به شټ ډاون اپ ډاون دا هر څه به پکې موجود وي صحیح دوستانو کله چې ستونزه راتله بیرته به هغه افیس والا به تا سره هلته لایو وي تا سره به ایمیل ادرس هم وي تا سره به چټ کې هم پروت وي وټساپ کې تا سره به هغې چټ کې هم وي تنها صرف هغه لینک سیف ځان سره وساتئ که ستونزه راتله هغې ته ډایرکټ میسج کوه چې وروره سپیډ خو ډېر کم دی ډایرکټ یې دله چک کوي تیزه یې درته ځکه ما لایو کړي پریکټیکل مې کړي دي ځکه تاسو ته هغه څه ښایم چې ما پې کار کړی دی نو کله مو چې دلته لاګین کو تاسو ته به خپل لپټاپ داخل کړي یو بل سکرین شوټ شي یو بل لپټاپ اوس به څه کوو دوستانو څنګه طریقه مې چې په تېرې ویډیو کې د اپلوډ ښودلې وه ته به خپله ویډیو داسې به نه کوې چې اوس هغې لپټاپ کې هغه تا ته چې خپل لپټاپ داخل کړي وړوکی ښکاري په هغې کې په مای کمپیوټر ته لاړ شي او بیا ته وینډوز ته ویډیوز ته لاړ شي او په ویډیو باندې چې کلیک کړې غواړې خو زموږ ویډیو نشته تا لېږلې نه ده دلته به اوس ته بېرته دې نه ویډیو اپلوډ کړې او بیا به هغې لپټاپ کې ډاونلوډ کړې څنګه مې چې هلته طریقه ښودلې وه هماغه طریقه ده ته به دغسې جیمیل ادرس وي که یا ایمیل کې لېږې که چېرته د ګوګل ډرایو کې لېږې فایل شیر باندې لېږې هغه لپټاپ کې به هم ته لاړ شي ځان ته به یو اکاونټ جوړ کړي صحیح شو یو اکاونټ به جوړ کړي هوایي بیا به ته فایل دلته راوالې فایل شیر کې به واچې یا به ګوګل ډرایو کې واچې چې کله اپلوډ شو هغې لپټاپ ته خود لاسرسی لري که نه لینک کاپي او هغې لپټاپ کې د خسته ډبل کلیک وکړې پاس په ګوګل کې انټر به کې تا ته به راشي دا ویډیو درته وپې ډاونلوډ کلیک کې هغه ویډیو به ډاونلوډ شي چېرته یې پیدا کړې وایي کمپیوټر ته لاړ شه په ډاونلوډ باندې کلیک کړه ویډیو تا ته دلته ښکاري پلی کړه ښه صحیح پلی کېږي اواز هم وباسي صرف لږ لږ نښلي هر رقم ټچ کولی شي ته د خپل لپټاپ په ترو باندې چې کله ویډیو هلته ډاونلوډ شوه اوس په خپل فیسبوک ته لاړ شي فیسبوک کې به لاګین شي هلته به پوسټ باندې کلیک کې ویډیو باندې به کلیک کې یا به کریټیو سټوډیو د لارې لاړ شي هلته به پوسټ یا کریټ ویډیو باندې به کلیک کې ویډیو به ستا را روانه شي لاندې به په یو سیکنډ کې رسیږي ډایرکټ په یو سیکنډ کې ستا ویډیو رسیږي ټایټل مسټ ضروري دی ویلیکه ښکلی په زړه پورې ورسره ډسکرپشن کې لیکي که نه لیکي تمنیل واچوه سلیکټ لینګویج ډېر ضروري دی سلیکټ لینګویج به هم واخلئ هغې نه پس نیکسټ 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 هغه اپشن یې تاسو ته راځي به آن کوئ او بیا به ویډیو سیو از ډراپ که چېرته پکې کاپي رایټ شي تا ته بیا راځي کنټینټ ته به لاړ شي هلته به ته خپل کاپي رایټ چک کړي چې شته که نشته که نه بېرته به پې کلیک کې ایډیټ باندې ایډیټ نه به راشي پبلش ناو باندې به کلیک کړي ستا ویډیو به اپلوډ شي ویډیو دې هلته په هوا کې اپلوډ کړه ته به حیران چې دا خو هوایي سیسټم و لکه چې داسې چټي په خپل ریل پیج ته راشي ته وګوره خپل پیج ته لاړ شه ویډیو به ښایسته شیر شوي کمنټ یې به هم ورته رواني لایکونه به هم ورته را رواني ویو به هم پرې را رواني او انکم به هم پرې را رواني ایډزونه او اشتهارات به هم پکې راغلي فکر به وکړه چې دا خو داسې د یو دست چې هوایي سیسټم دی خو نه خلکو ترقي کړې ده خلکو د نورو خلکو د اسانتیا دپاره مختلف قسم سافټویر لنچ کړي دي موږ ترې ګټه اخیستې شو خو که چېرته موږ سوچ او فکر وکړو دا RDP لسو نه واخله 10-15 ډالرو پورې کېږي او ډېر اسانه درس دی که پې نه پوهېدی ما ته ووایه انشاءالله زم لایف سټپ بای سټپ په دوی باندې پوه کوم انشاءالله RDP واخلئ تاسې داخل د افغانستان کې په همدې اکاونټ چې اوس موږ تاسې استفاده کوو او IP اډرس یې جلال آباد دی په همدې هم پیسې ګټلی شو دویم اپشن و چې هغې ته RDP ویل کېږي RDP د لارې موږ کولی شو چې خپل فیسبوک مونټایزیشن آن هم کړو ویډیو هم ورته ډاونلوډ کړو اپلوډ یې کړو شیر یې کړو پیسې ترې وګټو ډېر په زړه پورې ګټور اپشن دی که کوم ملګرو د فیسبوک کرایټیریا یا 55 اپشن یې پوره کړي او اپلای ورته نه کړي موږ به خدمت کوو اپلای هم ورته درته کوی شو سیټینګ هم درته کوی شو او چې کله آماده شو پیسو ګټو ته تاسې ته انشاءالله بېرته سپارو لله فی الله موږ مو خدمت کوو دوستانو کوشش وکړئ ویډیوګانې وګورئ زه ستاسې په خاطر ستاسې د ګټې په خاطر شروع یم کله چې زموږ د خیریه بنسټ فعالیتونه نه وي په کومې ورځ باندې ټایم ټیبل کې موږ په هغې ورځ ستاسې ته یو ویډیو جوړو تر څو تاسې د ګټه واخلئ آینده کې نورې ویډیوګانې هم زموږ تعقیب کړئ انشاءالله که نورې لارې چارې انشاءالله په هغې هم درته کار کوو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته